ګلمرجان دی بلا وخت وای دی ګلمرجان او زامن یې د شپې ډوډۍ ته ناست وم. دغه وخت ناڅاپه کوټې ته یو پسه راننوت. ګلمرجان خپل مشر زوی ته وکړه چې ګل ميرو پاسه پسه ونیسه دسترخوان ته رانه شي او ډوډۍ به راباندې خرابه کړي. ګل ميرو هم ځوانو چټک پورته شو. دغه وخت یې په پښې لاټین ولګېد او کوټه یې توره تیاره کړه. تیاره وه. ګل ميرو لالهنده ګرځېده. دسترخوان باندې ور برابر شو. ډوډۍ وشیندله او ورپسې یې له دسترخوانه بېرته ټوپ کړه چې ډوډۍ خرابه نه کړي. پخه یې د پلار خېټې ته برابره شوه او چپه پخه یې د پلار په تندي کېښوده. پلار یې نورو ته غږ کړ چې غرق یې کړم، پسه پرېږدئ، ګل ميرو راونیسئ.